ولیزو افسوس خبره دادا عملی او قولی خو پیدا چې اعتقادی مونږ تاسو ګډوډی عقیده مونږ تاسو ټیک نه ده مونږ الحمدلله دا نه وایو چې مونږ تاسو ټول عقاید به ټیک نه وي خو داسې خلک شته دی داسې خلک شته دی چې د کفارو محبت یې په زړه کې دی د یهودو نصارو محبت یې په زړه کې دی د نبی علیه الصلوۃ والسلام یو محبت دا هم دی چې نبی علیه الصلوۃ والسلام کفارو سره جهاد کړی دی نبی علیه الصلوۃ والسلام کفار د جزیرة العرب د خیبر نه ویستل ښځې ترې راوستې هغه کافر نن راځي زموږ استادې یوې نیمې ګنټې په مسافه باندې زموږ استادې ښځې بې عزته کوي مونږ او تاسې دلته ژوندي ناستې ککرۍ ګرځو سرونه هم هسې تاویږي دماغ په کښې نشته ګوره که مونږ او تاسې سوچ وکړو والله لازم جهاد فرض عین دی انفرو خفافا وثقالا درانه او سپک ټول وتل په کار دي ملا صاحب مخکې په کار دی ورسره یې شاګرد په کار دی ورسره یې نور شاګردان په کار دي دې وخت کې افسوس خبره په دې باندې ده تاسو ته پته ده علماو به تاسو دا خبره کړي چې دوه قسمه جهاد دی یو فرض عین دی یو فرض کفایي دی فرض عین په هغه وخت کې دی چې کله مسلمانانو نه یو نه ځمکه کافر لاندې کې څلور مذاهب په دې باندې متفق دي بدایع صنایع د کاسانی صاحب دا حنفي مسلک والا دی مغني د ابن قدامه حنبلي مسلک والا دی مغني المحتاج شافعي مسلک والا دی او دارنګې محلا ابن حزم ظاهري مسلک والا دی امام شوکاني صاحب الحدیث دا ټول په دې باندې متفق دي چې یو نه ځمکه کافر د مسلمان نه ونیسي په نرښه باندې دا جهاد فرض عین دی مونږ او تاسې نن دلته ناست یو په ایمان یې وایو چې ستاسې خور ستاسې مور یو کافر داسې بربنډه کړي چې هغه هغې نه فلم جوړوي لیږي امریکې ته لیږي لندن ته نو ته به خفه کېږې نه د جړا مقام دی مونږ او تاسې نن دلته ناست یو انفرو خفافا الله مونږ نه بار بار دا غواړي چې تاسې وځئ ولې داسې کوئ ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله تاسو دپاره څه شوي تاسې ولې دې جهاد ته نه وځئ عبدالله بن مبارک دلته دا شعر هم لیکلی دی دا شعر یې په کومه سنه کې لیکلی یو سل اووه اویا سنه کې د ترسوس په غذا کې فضیل بن عیاس په حرم کې ناست دی یو مونځ یو په یو لاک دی یو په مونځ په یو په یو لاک دی مونږ او تاسې وایو مونږ منځونه کوو خیر دی په دې به خلاص شو مدرسې هم جوړې کړي په دې به خلاص شو والله لازم زه یېرېږم کله چې مونږ مړه شو نو دا هسې نه چې مرګ هم خراب دی په دې حالاتو کښې هم مونږ له مرګ راغلې من ماته ولم یغزو ولم یحدث به نفسه ماته علی شبهة من النفاق دا د نبی علیه السلام محبت مونږ او تاسې ګڼو چې د هغه چې څنګه جهاد کړی مونږ یې جهاد واده شوي ما په کابل کښې خرابې کړي دي دا افسوس مقام دی دا افسوس مقام دی دې بعضې حضراتو له چې هغه اوس هم د جهاد قایل نه دي دا څومره د شرم مقام دی زمونږ استاسې خور لور ته که څوک داسې په سپکه سترګې وګوري مونږ تاسې فورا پاڅېږو که نه وژنې ټوپک ولاخلو یو لږ په لاټ را څوک لاندې کړي تاڼه او تحصیل منډې تړي وو که نه وو لیکن هغه راغلی دی پاکستان یې هم نیولی دا نیولی دی داسې مه وایي چې دا آزاد دی افغانستان یې نیولی دی اته پنځوس کاله د فتې کړی چې مونږ به دلته پاتې کېږو والله العظیم چې جهاد ونه کوي که تاسو رانه دلته زندګي وکړم به الله اعلان په صورت صف کښې نه کوي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو هل ادلکم علی تجارت تاسو خو تجارتونه ډېر کوئ چین ته منډې وهي امریکې ته منډې وې سعودي نه منډې وې خوراش زما تجارت واورئ هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم تاسو له داسې تجارت در وښیم چې د عذاب علیم نم بچ کړي عذاب علیم نم بچ کړي تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون فی سبیله د الله په لار کښې جهاد کول یوازې جهاد خو نه دی چې تاسو به جهاد وکړي همداسې به لاړ شئ نه او بیا آخره کښې ورته څه وایي الله به سره نصرت هم کوي همداسې هم الله نه پرېږدي لکه څرنګه چې عبدالله بن مبارک فضیل بن عیاس ته دا شعر لیکلی وو لیکن دا واورئ چې د شهید کم مقام دی والله العظیم چې نن سبا مسلمان کافر د دې دوه خبرو نه یېرېدلی دی دا مونږ په فخر سره وایو چې د کافرو دشمن نن دوه ډلې دي صرف او صرف د قرآن او سنت والا نه پرېږدي
پټول دنیا کې چې کم نیٹورک چلیږي د جهاد متعلق هغه الحمدلله د قران او سنت ډله ده. دا مونږ په فخر سره وایو مسلمان نن په څه باندې متهم ده چې دا دهشتګر دی. زه دا وایم چې مسلمان دهشتګر نه وي خو مسلمان نه دی. یا ایها النبی جاهد الکفار والمنافقین واغلظ علیهم محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار. محمد صلی الله علیه وسلم او دغه صحابه کرام اشد دا او دای به سخت د کفارو په مقابله کې سخت به وي سخت. فاما تثقفنهم في الحرب فشرد من خلفهم. ای پیغمبر که دا مردار کافر گیر کې په جنګ کې نو داسې مردار که علالي که سیډېنې ته ډکې که مجاهدینو ته وښیوه چې پټې ولګي داسې علالۍ خلک داسې کارونو سره کول په کار دي. زمونږ زنانې بې عزته کړې زمونږ ستاسې فلمونه یې ویوړه هلته امریکایانو ته ورکړې چې زمونږ کارنامې وګورئ. افسوس خبره هغه انګرېزان چې په نبی علیه الصلاة والسلام چې کجوري په خیبر کې ووهلې ری وستې زنانې چې راوستې هغوی ته تاریخ پروت دی. کله چې د افغانستان کې طالبان حکومت ختم شو تاسو ته پته شته چې اعلان بش وکړو صلیبي جګړه شروع ده. هغه صلیبي جګړه شروع ده. زمونږ ستاسې بعضې مرتد خلک دا وایي مونږ له سرک جوړئ بعضې غټو ګیرو باندې ورله دا مرتد لعین قسم په الله ومن يتوله منكم فانه منه. دا الله فیصله دا ده چې څوک د دغه خلکو سره دوستي کوي دا د هغوی نه زیات مرتد او لعین دي. دا واجب القتل دي. هغه اخبار والا هغه میډیا والا چې څوک د هغوی طرف ته دا دعوت ورکوي چې دومره مجاهدین حلاق دا خپله مرتد دی واجب القتل دي. د قرآن او سنت په رڼا کې لا تجد قوما یوادون من حاد الله ورسوله. سورة مجادله کې الله فرمایي اے پیغمبره ته وبیا نومي هغه قوم چې هغه ایمان په الله او په ورځ د آخرت مري چې هغوی د چا سره دوستي کوي د هغه چا سره چې د الله او د رسول سره محاده کوي. د الله او د رسول سره جګړه ده ته د هغه سره دوستي کوي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت دی چې موږ او تاسې د هغه په لاره باندې روان شو. نبی علیه الصلاة والسلام جنګ احد کې خپله جنګ کړی و که نه کړی و که نه نورو ته یې ویلي تاسو ځئ او زه درپسې یم. دا خبرې خو د موسی علیه السلام د قوم دي چې فذهب انت وربک فقاتل ان هاهنا قاعدون. دا خو د هغه خبرې دي. موږ او تاسې کم از کم مسلمانان یو کلمه دا توحید چې لا اله الا الله محمد رسول الله ویلې ده او موږ او تاسې بیا دا هم وایو چې موږ او تاسې الحمدلله په داسې وخت کې فیتای چې د فتنو د قسم په الله چې د فتنو دور دی داسې چې اسلام بالکل موږ او تاسې نه ورک دی د چا غم به وکړو د دې فتنو د فحاشۍ د عریانۍ غم به وکړو که د دې غټ کافر د وحشي کافر راغلی وحشي داسې وحشي کافر دی چې نن نر پرېږدي نه ښځه پرېږدي داسې وحشي کافر راغلی قسم په الله چې قرآن عظیم شان هغه دا ویلی چې سورة توبه سورة انفال په دې قرآن کې چې دا قرآن مونږ ختم کړی نه تر هغې پورې مونږ نه قلارې یو دا ذهن کې کښېنه وګوره دا هغه وحشي کافر دی. د دې وجه نه دا د نبی علیه الصلاة والسلام څه شی دی یو محبت صادقه ده چې په دې لار به مونږ هم ځو او مرګ خو په نېټه دی. اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. کله چې او تاسو ته پته شته چې د شهید شپږ خصلتونه الله ورکړي دي شپږ خصلته دا مرګ خو یوارې راځي شل وارې خو نه راځي. یغفر الله فی اول هغه حدیث کې چې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې په اوله درخه کې چې کله وینې تیتو شي الله ده ته مغفرت کوي. په اول وار کې موږ او تاسې خو ډېر ګناهګار خلک یو. په دې فتنو دور کې موږ او تاسې ډېر ګناهګار یو. فتنې ډېرې دي عبادات هم کم دي نو دا واحده لار ده چې ټول ګناهونه معاف کړي چې هغه چیرې جهاد او شهادت دی. نو د دې وجه نه دا د نبی علیه الصلاة والسلام موږ ویل چې دا یو محبت دی چې دا د نبی علیه الصلاة والسلام د دین نه به دفاع کړو. د نبی علیه الصلاة والسلام سنت پیمالیږي. د نبی علیه الصلاة والسلام دا دین پیمالیږي ختمیږي. د نبی علیه الصلاة والسلام قانون ختموي. نو د نبی علیه الصلاة والسلام دا محبت دی. دا دویم نمبر کې حق ده د نبی علیه السلام چې موږ او تاسې په رسول الله وسلم سره محبت صادقه لرو په زړه باندې دارنګې په ژبه باندې په دعوتي شکل باندې چې خلکو ته به دا دعوت کو. قسم په الله حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من رعا منکم منکرا چا چې یو بد کار ولیدو فلیغیره بیده په لاس به یې منې کړي فان لم یستطیع فبلسانه که په لاس به یې منې کړي نو په ژبه باندې به یې که په ژبه باندې ونه وی نو بیا دا ریاد ساته فبقلبه په زړه باندې به دا کار بد وګڼي. دا فاعل چې کوم دا کار کوي دا به بد وګڼي که دا دې هم بد ونه ګڼي فلیس وراء ذلک فی قلبه من خردل من ایمان د ده په زړه کې د شړشم د دانې ورو ایمان نشته. دا ذهن کې کښېنه وی د نبی علیه الصلاة والسلام یو طریقه چې هغه مونږ او ستاسې مخکې خرابیږي مونږ او تاسې باید هغه فوراً هغې باندې انکار وکړو. دا منکر کار دی. نو د نبی علیه الصلاة والسلام دا محبت چې زمونږ او ستاسې په زړه کې کله وي انشاءالله الله تبارک وتعالی به مونږ او تاسې کامیابوي. دا ذهن کې کښېنه وی خو که د نبی علیه الصلاة والسلام محبت صادقه زمونږ او ستاسې په زړه کې نو حدیث کې راځي ثلاث من کن فیه
دري شينا دري خاصيات دري خسرتون الشاك يودا دري وار نوجد بهن حلاوة الإيمان دي إيمان خوغوالي بوسكي منغا تاسي دي إيمان خوغوالي بألا وسكو شدا دري كورنا منغا تاسي فديكو أن يكون الله ورسوله أحب إليهم ما سواهم چه دي سويتا الله ورسول دما سوالانا طولنا بيهتروي الله ورسول منغا تاسي تبا دي طول مخلوق نغوري د مور نه بغوري د پلار نه بغوري د خزنه بغوري د بیلډینګون نه بغوري دا یا ساتي ور نه الو موږ او تاسو مح د ایمان حلاوت د ایمان خوګواله تکو اده نمبر دا چې کله موږ او تاسو وان يحب المرأة لا يحبه الا لله یو چا سره چې دوستی کړه الله درضا ده پاره به کې د نبی له صلوات و سلام سره محبت چې دا سړي سره دوستی کوم دا الله درضا ده پاره نو دا دویم نمبر کې دریم نمبر کې یو سړی کفر کې داخلیږي دومره بد وګڼي لکه څرنګه چې واپس د ایمان راوړي لیکن بېرته واپس دې کفر ته داسې لکه سړی چې اور ته دانګي نو دا به بد ګڼي چې کله دا درې کارونه موږ او تاسې کې موجود شو نو موږ او تاسې به د ایمان حلاوت او خوږوالی وڅکو دا ذهن کې کښېنوئ دا د نبي علیه الصلاة وسلام زموږ او ستاسې باندې حق دی بل حق د نبي علیه السلام زموږ او ستاسې باندې دام دی ګوره چې د نبي علیه الصلاة وسلام موږ پیشوا او رهنما وګڼو هر چا ته زنده باد او مرده باد چیغې مه وهئ وجه دا ده چې نبی علیه الصلاة وسلام قانون ساز دی قانون به د هغه منو فیصله به د هغه منو زموږ او ستاسې چې ځان ته د قرآن او سنت دا عین وي او د قرآن او سنت داوګیر وي او کم از کم چې موږ او تاسې خپل ځان کې دا عملي کړو که موږ او تاسې فیصله په بل چا باندې نه کوو چې کله قرآن او سنت موجود وي موږ او تاسې فیصله بل چا ته نه وړو د دې وجه نه چې کله موږ او تاسې قرآن او سنت موجود وي فیصله بل چا ته وړو نو من لم يحكم ما انزل الله فاولئك هم الكافرون كبير ازو ده دی وینه ده نبی رسول الله سلام محبت صادقه چې فیصله به قران او سنت ترو ده هم نبی رسول الله سلام یو حق ده هغه پیغمبر چې د دې اطاعت د ونه کول د وجنه به کافر د جهنم په درکاتو کې توي یا لایتنا اطعنا الله واتانا الرسول هاي افسوس کاش کې مونږ د الله او رسول تابعداري کړو دا غ تابعداري ارمان په قبر کې مونږ او تاسو کو چې مونږ نه تفوسو کې مر ربکم دینکم ومن نبیکم دا نور مسائل چا ته وغورځوئ خو اوس چې موږ او تاسې نه د نبي تپوس په قبر کې وکړي نو موږ او تاسې به د نبي علیه الصلاة وسلام په کومه ژبه باندې یادوو چې آیا رسول الله سلام موږ او تاسې د نبي علیه الصلاة وسلام طریقو ته کوم خدمت کړی آیا موږ او تاسې د نبي علیه الصلاة وسلام په طریقه باندې د هغه په قول باندې د هغه په عمل باندې موږ څه عمل کړی دا به هر سړی بیا په خپل ځان کې سوچ وکړي چې آیا موږ څومره د نبي علیه الصلاة وسلام تابعداري کړې زنانه زموږ وګوره مردانه وګوره قانون خو پرېږده قانون سره به ګوتې نه وهو ځکه چې بل چا قانون دی لیکن من او تاسې د خپل د معاشري غم اخستی قسم په الله چې عقاید داسې قانون داسې فتن داسې د فتنو اشیا ارزانیږي ټي وي بسیار بالکل ارزانه داسې ارزانه چې بې حده ښکته رال لیکن د خوراک سکاک اشیا ورځ په ورځ اوچتېږه دا د کفارو دعوت نه دی دا د کفارو دعوت نه دی زمونږ استاسې په دې د کور په منځ کې د هغوی دعوت چالو دی چې ټي وي ویشارې او کیبل یې موږ ته راورسو دا د هغوی دعوت نه دی موږ او تاسې هغوی ته کوم دعوت ورسو تاسو ته داسې تپوس کوم یو دعوت هم نشته هسې یو مثال د دا مثال زه بار بار ویم ستاسې د پوهې دپاره یو غټ شیخ الحدیث راشي شیخ عبدالسلام صاحب ښه باشرعه سړی دی لیکن زما په کور کې ټي وي پروت دی شیخ عبدالسلام صاحب موږ کره راشي بغیر د اجازت هغه نه ودي دې کور ته نو ستا څه خیله زه ویه پرېږدم زما خور ناسته ترور هم ناسته او زما مور ناسته کور والا ناسته زه یې پرېږدم نه یې پرېږدم اگر که شیخ الحدیث شیخ القرآن دی اوچت عالم دی زموږ ته احترام دی لیکن بې اجازې راغلی زه نشم پرېښودم لیکن افسوس صد افسوس زما په کور کې بربند فتوان لګېدلی دی زما خورو ته ګوري مورو ته ګوري ترورو ته ګوري دا زموږ غیرت شو دا زموږ ایماني جذبه شو بیا موږ دا وایو موږ بیا دا وایو چې موږ مسلمانان یو موږ پیغمبر ته په قبر کې وایو چې او ونبی محمد صلی الله علیه وسلم دا خو سوال نه پیدا کېږي څنګه نبی صلی الله علیه وسلم دا څنګه نبی صلی الله علیه وسلم دی چې ته د هغه په قول باندې عمل نه کوې د هغه په عمل باندې عمل نه کوې بل مثال تاسو ته پیش کوم هسې دا مثال کفار دومره کوشش کوي چې هغوی د هغه ځای نه د بټنو د څه شی جوړ کړه د بټنو وسلې جوړ کړه چې ما تا دلته په بټنو باندې ولي هغه هلته په خلیج کې ناست دي په کښتو کې ښه په ارام باندې بټن وي ګرز داز یې وله زما ستا ځوان لی کوتکۍ لاس کې را کړې وایې لکه کرکټ کوه دومره بې غیرتي هغه ځوان چې هغه صحابه کرام چې ځوانان او ماشومان دي یو صحابي د نبی رسول الله سلام د جهاد په صف کې ولاړ دی نو د خپو په څوکو باندې ولاړ دی پاره دي چې زما نبی رسول الله واپس نه کړي دومره جذبه د جهاد په زړه کې وه
از من غستاسی زنان ده کتکیل از که ورکردی چه بچه از کرکت کوا چاله حاکیل از که ورکردی پا ده انتخاباتو که تاسو گوه ده اوتونه چه کمشیری اکثر و چاله انتخابی نخی چه ورکی کتکیه ورکردی از من غستاسی ده زهنونه دس خراب کردی ولی کلاشنکوب دل نخه ندر کولا ولی لراکت نخه ندر کولا ومیدل بلی ده بمیدل ولی ندر کولا اخد ده طول ده کفارو تقلید ده ما شمان فدي بني عدد كي وأعد لهم ما استطعت من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم تا ما شمان ندي وارو زمان قلت ساجي ما شمان چس كل رواني تايو تاچولي چه دان غورة دا بوش بچه دي دا تاي سليب دي چه إسال السلام پسولي شوه دي زمان ما شماني خراب كو زنان لكو تكيل از كور كو زنانه فتي وواني خرابي كو زمان قلت ساجي كو خسلام فاتي ندي نزكا عغنن راغي باز مرتد زندقاني دا زان صارك طول ملكوني رنوني ول زمنگا سازی که چرت دا عادت وی او دا مقوال او دا اعمال وی نو پا دی زان پوی که چگوره پا دی اسلام بانی من کافر نشوال قسم پا اللہ بانی معمولی خلاف جنگی احد که دو نبی رسول اللہ علیہ وسلم صحابه کرام چی دا کندو مپریدن اگر که اغیش پی حدی غلطی و صحابه کرام بسی غلطی نکی لیکن شکست پا احد کیو خور کنو منگا او تاسی دا سر نتر خفو پوری چم را خلاف کو تاسو دا ویو یو ماشون چی رو چتیگی اغتا گانا بجانا ډیره ښه ور دي داسې ناشنا ډانسونه کوي لیکن یو بوډا را ونیسه زمونږه هغه ته تر اوسه پورې د جنازې مونځ نه دی وتی وایي چې زه خو انپړ یم نو څنګه دومره ماشوم ته ګډا ورځي هغه انپړ نه دی ستا یو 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 سپین ږیری چې په اسلام کې اویا اتیا کاله تیر کړي دی هغه د اسلام نه خبر نه دی دویمه فتنه یو کافر چې مسلمانېږي نن وخت کې هله تسلیم کوم نو دی مسلمان شو آیا چې دی اسلام ته راځي د چا به مني تاسو راته دا ویوي دا څومره د فتنو دور دی کوم مذهب کې به داخلیږي حنفي کې شافعي کې بیا په حنفیت کې مماتي کې که حیاتي کې بیا په دې کې که نه څه صاحبان به وایي چې جي کسې روزه دي ولګوله خبره خلاص را څه تمات شي هغه به وایي چې داسې اسلام صرف دا دی بعضې به وایي چې نه چې که دې مذهب کې داخل شو نو داسې اسلام دا دی دا ټولې ډلې ټپلې د اسلام د یو د اسلام ته داخلېدو یو رکاوټ دی الله دا نه دي ویلي چې په دې ډلو کې داخل شي بار الله اعلان کوي الله څه وایي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة اسلام کې داخلېږي قسم په الله چې نن کفار زمونږ استاد باندې څومره زړور دي هغوی دعوت دلته مونږ ته شروع کړی دی زمونږ استاد یې ذهنونه یې بدل کړي دي مخکې ما ویلي ځوانان یې زمونږ استاد یې تباه برباد کړه ذهنونه یې ولا خراب کړه یو ماشومان خو چې کله سکول کې داخلېږي انګلیش ماډل سکول کې داخلو هغه له فیسم ورکوو گاڑی کی اڑو راوڑو لیکن مدارس کیوں گرے پچندو مانے بے جوڑو سکو چندر الرا کا مدرسہ جوڑی کی سکولونا تاس چرتا ہوئے ہوئے چھتا سب سکولونا چرتا پچندو مانے جو کڑی افسوس خبر دا افسوس مقام دے اسلام کم حالات تزی اسلام غریب سوینن سبا مسلمان چی کم غریب بے آغا طالبی کئی کم غریب بے آغا عالم جوڑی کی مالدار خلق اسلام نہ خبر نہیں دا اسلام نور پا کم حالات کی بروانی آخر دا اسلام لا يبقى من الاسلام الا رسم وصرف هغه اسم او نوم پاتری هغه سی رسم دا د کفارو دعوت دی زموږ استاد په دې کور کې ګوره دا یا ساتي دا ذهن کې کی کیناوي دا ماشومان متبا کوي مفسرین لیکي ولا تقتل اولادکم تاسو خپل بچی مو وجنه دی لوګي دی وجنه دا قسم قتل یو قتل حقیقي دی یو قتل حکمي دی قتل حکمي دا دی چې تاسو ته دینی تعلیم ونخي شپاړسم چې پاس کې میټرک پاس کې تیمون چلو نه وری د مور پلار حق نه مني دا دی قتل کړی دا دی وجلی دی ځکه انګلیش ماډل سکول ته دی کینولی لیکن کله چې دین ته دی نه دی کینولی بې ګیله دی د ځانه بیا ستا حق نه پېژن عمر فاروق رضی الله عنه ته یو سړی راغی خپل زوی والی و ویل یا عمر فاروق زه خپل زوی والم زوی ولا راوغوښت ولې دی والی وایي امیر المؤمنینه تا ته پته شته چې زه کله ماشوم را لوی شوی یم ډانګې را لاس کې را کړی دی او دغه ګډی دی او زه یم ما ته نه دا پته شته چې دا پلار دی که دا څه حق لري نه لري یا الله و رسول شته که نشته زه بیا خود وم عمر فاروق رضی الله عنه ته فقط عليك جزاء کوم دا قصه تا بدل ما شومان ته مونږ څه یو ما شومان ته مونږ څه نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ما جمعات کې ټریننګ کول د کفارو لپاره کو جمعات کې به ټریننګ کول زمونږ استاد یې لویان غټان ځان ته وکړو علما وي چې تلیفون کوي هلو تاسو دا وی نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم مجمع کې صحابه کرام ناشې يا صحابي راغي السلام عليكم ورحمة الله ولي السلام عليكم ولي عشرة نسني كي واحد بل راغي السلام عليكم ورحمة الله ولي عشرون شلني كي واحد بل راغي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولي سلاسون ديشني كي دوتا ملاوش دانگريز طريقة دادا چيز منغو استاسي دو دي خليني
اغه دیو اسلام یو لفظ پاتو چې السلام علیکم اغه په هلو سره ختم صرف قول عمران لري عمل خو پیدا کوټ پتلو خیر اواچو تای خیر اواچو خو یو قول پاتو چې په دې باندې السلام علیکم اغه عمران ختم کو په هلو سره په هلو باندې سم ملاوی نه ملاوی تیرا دی یهود نو سوارا د انګریزانو د امریکایانو تقلید دی دا ذهن کې کینه وای چې یهود نو سوارا دومره کوشش کوي چې زمونږ او ساسي قولی عملی هر څه دا ډانچه د اسلامي بدله کړي دا ذهن کې کینه وای قسم په الله که په دې باندې موږ او تاسو بچ شو د اسلام ته لږ نظر وکړي او علما حق پرسته الحمدلله لا ختم نه دي او الله به نه ختمي انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظ الله سبحانه وتعالی د دې دین حفاظت کړي قسم په الله که دا یو عالم ونیسي که دوه ونیسي که درې ونیسي تر څو به نیسي دا خلک افسوس خبره په دې باندې د عثمان رضی الله عنه په مکه کې مشرکینو معاصره کړو یو عثمان رضی الله عنه دی نبی علیه السلام ټولو صحابه کرامو ته اعلان وکړ نشیر عام دی تکړه شئ جهاد په کار دی زمونږ ستاسې مسلمانان نن په جیلونو کې پراته دي زنانه په جیلونو کې پراته دي زنانه څومره بې عزتي کوي حدیث کې خو راځي نبی علیه السلام فرمایي د مؤمن مسلمان جسد د یو بل سره کل جسد الواحد لکه یو جسد دی تا په دې ګوته باندې درس نه ټول بدن درد کوي کې نه کوي په عراق کې زنانه په جیلونو کې امریکایان زنا کوي ورسره او موږ او تاسې دلته مردباد او زنده باد چیرې وو موږ او تاسې په ګاډو کې ګرځو دا خوراک څنګه موږ او تاسې له خوند را کوي قسم په الله چې د جړا مقام دی په ګونتانامو کې بعضې ملګري راغلي دي قسم په الله چې په قندار کې و یو امریکایي راغی موږ له یو بالټۍ را کړی بالټۍ چې په هغې کې به موږ قضا حاجت کوو تلاوت مې ورځې کوو وای تلاوت دا قرآن یې راواخست او په دې دغه کښې وغورځو په دې ګندګۍ کښې موږ او تاسې دلته ناست یې زنده باد او مرده باد تپوس به رانه کېږي قسم په الله که داسې پاتې شو افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانکم الینا لا ترجعون همداسې به پاتې کېږو دا د جړا مقام دی د جړا موږ او تاسې وژړو هر سړی دې خپل ځان ته سوچ وکړي دا ذهن کښې کېنه وایي اول زه او بیا تاسې زما خور زما خپله مور یا زما خپله کور والا دغسې په جیل کې او د انګریزانو سره نیو ستاسو به څه حل وي ځان به مړ کړي کې به یې مړ نه کوي فدایي حملې ته به تیار شي کې به یې نه شي نو ولې خو هغه زمونږ او ستاسې خویندې میندې دي که مونږ او تاسې به آخر کوو څه یو له ځمکه چې رانه لاندې شي نو څه کوو زو بمونه د ولاخلو کلشنکوف ولاخلو پرېږدو نه ولې لکه ولې رانه ځمکه قبضه کړې لیکن مونږ او ستاسې د نبي علیه الصلات وسلام په دین باندې حملې دي مونږ او تاسې همداسې ناست ذهنونه لږ کولاو کوي یهود نصارا راغلي زمونږ ستاسې دین خرابوي تباه کوي یې بربادوي یې قسم په الله ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم اي پیغمبره تر هغې پورې به تانه دا یهود نصارا خوشحاله نه شي تر هغې پورې چې ته د دین تابع نه شي چې کله موږ یهود نصارا شو بس هغوی به بې وځي خود به خود به موږ او تاسې خپل د هغه کار کوو بیا خو چې کله موږ او تاسې د اسلام غږ کوو د ایمان غږ هم کوو د قرآن غږ هم کوو د محمد رسول الله غږ هم کوو قسم په الله که موږ او تاسې پرېږدي والله که دا بچي هم پرېږدي دا بچي پرېږدم چې دا ماشومان هله په زانګو کښې هلالۍ پرېږدي را ننه کوو دا یاد ساتئ دا ذهن مه کېنه وایي چې جي هغه هلته ره خیر دی ما څه کوي هغه هلته دی نن په هغه ده سبا په ما ده بیا سبا په تا ده قسم په الله که م پرېږدي دا ذهن کښې کېنه وایي که د نبي علیه الصلات وسلام سیرت موږ مخته کېږو دوه قسمه جهاد دی یو جهاد الدفع دی والطلب چې ورته وایي چې کله کافر په خپل ځای کښې ناست وي کله کافر په خپل ملک کښې ناست وي علما لیکي چې دا جهاد بیا په کار کښې یو فرض کفایي دی چې ته به حمله په هغوی باندې کوې چې امریکا هلته ناست دی انګریز هلته ناست دی ته به ورځي هلته به یې وراوړې دی هغه خو د موږ نه پاتې دی اته سوه کاله انلس کېږي موږ او تاسې باندې جهاد فرض عین دی زه کله کله دا وایم چې یا الله که دا مرګ په دې حالت کښې موږ له راشي سې نه چې منافقت باندې مړه نه شو من ماته ولم یغض ولم یحدث بی ناس ماته علی شبهة من النفاق چې د منافقت مرګ باندې موږ او تاسې مړه نه شو ذهن کښې د چا د جهاد اړو شته نو او حدیث کښې جهاد ته څه شی ویلې زرعة سنام ویلې په اوښ کښې دا اوچت مقام د ګوب دی نه اوښ چې کله را ونیسي نو د سر نه هم دا ګوب اوچت وي اسلام کښې دا جهاد چې دی د اس لکه څرنګه چې په اوښ کښې ګوب اوچته ده په اسلام کښې جهاد دومره اوچت وي د دې په وجه باندې دا اسلام اوچتېږي او چې کله جهاد ختم شو یو حدیث بیانومه چونکه ټیم لږ دی نبی علیه الصلات وسلام یو حدیث دی عمرو بن عاص امام ابن نحاس د مشکی په اتمه صدۍ کښې شهید شوی دی هغه کتاب لیکلی مسارع العشاق هغه دا کتاب دوه ځله د جهاد متعلق لیکلی دی نو هغه دا کتاب لیکلی بهترین کتاب دی
ناغي واقع ذكر كرده يمنين ناس الصحابة كرام عمر بن عاص في تيريجي دي حديث تقوى كيدي تزمن دا وسنه حالات او دا عمر بن عاص او دا دي يمنين او دا دي حديث حالات زمن غستاتي بطاولة جمن پا كم مقام كي يمنين تيريجي نو يمنين نا عمر بن عاص نتفوس كي دا يمنين كي يا عمر من المرتد اي عمر مرتد چاتوي اول تي عمر تفوس كي چه تاسو پیجنی اتاریخون المرتده مرتد پیجنی اغور تولی او مرتد من پیجن وی چه تولی مرتد اغوی من هاجر وحسن حجرته واسلم وحسن اسلامه وجاهد فحسن جهاده یو سره حجرتو کی اسلام راوی حجرتو کی او بی جهادو کی خیست جهادو کی لیکن ثم ترک الجهاد بی جهاد پریدی خو جهاد پریدی چه دو جنا لبر والديهما دا پارا دا مورو پلار دا احسان چه مورو پلاری ما زالدی دا غوی دا خدمت دا وجه دا جهاد پریدی نو یمنیانو ذهن که داوه وی دا مرتد دا جهادی پری خود دا مورو پلار خدمت کئی دا مورو پلار خدمت کئی جهادی پری خود عمر ابن عاصو تاوی نا تاسو مرتد نده پیجن داره ولیکن المرتد علا عقبیه مرتد پخپل پندمانی اغا کسته چه جاهد بنفسه و ماله جهاد پخپل نفس او مال بانی وکی ثم ترك هذا الجهاد بيد جهاد فريج جهاد فريخد او بيتوي چه جهاد فريخد خود صد وجنا او بيد راستون شي على الزرع فخفل فصل باني يا تجارت باني سره جهاد كي او جهاد فريد اخفل تجارت شروع كي او دانگ اخفل فصل شروع كي نو دا بيچه شو شو دا مرتد ده چه جهاد مخي کلي ميگورا او سوز خبر ده او زمانگا ساج جي پزر كم نرازر دي نستاو سخیر جمعن پا کم مقام کی قسم پا اللہ چا اللہ رام تفوسو کی نو در رسول اللہ سلام محبت صادقی او دا هم دے دوستان جمعن گو تاسی دا غب اللہ رکی جہادو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سنتو ندفاو کو دا دی قرآن عظیم شان ندفاو کو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقون جہاد دفاو کو او دا دی دفاع صرف او صرف جہاد سر رجی نو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا یو محبتو او گور دا یا ساتی صرف پخلبانی یا صرف ازی پا هاو بانی از منگا ساشی دا محبت بی صادق نده لکه سرنگا چه مخی مایو دا ترسن با کعبه نرسی ای رابی کنده که تو میره به ترکستان است ادا منزون او دا و دا سون دا خو گره ارسو که دا یا ساته دا امریکا کم خلق که دا میا ساته گره پا دی حیرات بانی یه وقتی کفار رو وقتن خواجه عبدالله انصاری سه پا وقتی جوندیو نده فورا اعلان جهاد چه وکنه چه ورته ویلی وی نماز کردن کاری پیری زنان است نن وقتی وی دا من دا زلو خزو کار ده نو موږ هم دا وایو چې نن وخت کې دا مونځ کول زړو ښځو کار هم دی زړو ښځې مونځ کولی شي بوډاګانې هم کوي نن وخت کې به جهاد مردان کوي بس سړي به یې کوي خو دا یاد ساتئ د جهاد دپاره الله بعضې خلک خوښ کړي دي هر څوک داسې نه چې جهاد نه بوځي الله ګوري چې کوم کس د الله په لار کې سر ورکولو ته تیار دی مال ورکولو ته تیار دی ځان ورکولو ته تیار دی هغه مجاهدین چې هغه جنګېږي هغه چند نفر دي خو زموږ استاسې خو صرف واضح د دعاګانې قدرې خود ته کوئ دا غوی پتہ لگے ہو لکان ہے جو چا اللہ کامیاب کی دا بس عمر کا خبر ہوئی چا غوی خودی من خوشحالی کی دا غوی حاصل افضائی کی گی دم رہ خودنگو سارے کم از کم ذہن کولاوشی کم از کم دے کفار نہ ہمان لوگ براعت کو دا دے دے قانون نہ ہو براعت کو دا دے دے شہین نہ ہو لوگ براعت کو دا غوی دے اقوال نہ ہو براعت کو دا غوی دے اعمال نہ ہو براعت کو کرا دا غوی دے اعمال لچے منگو تاسی دا غوی عمل زن کی نشو راو سید النبی صلی اللہ علیہ وسلم دن یو عمل من پزان کی نشو دا کفار عمل پا من کی رازی د کفار قول په من کې راځي دا غوی نقش قدم په من کې راځي نو موږ تاسو به جهاد کوو زموږ استاد خو دومره ایمان لري چې موږ تاسو ایمان د جماعت ته هم نشي راوستي هغه نور اختلافات در گذر موږ تاسو په الله او رسول باندې ایمان راوړې موږ الحمدلله زموږ دعوت صرف قران او سنت دی شوی خو تاسو موږ دعوت نه دی موږ ایمان په شیخان نه دی راوړې موږ لا اله الا الله محمد رسول الله علیه قسم په الله زه قسم کوم چې زموږ استاد دعوت قران او سنت دی نه شیخانو ته کد کم شیخ شیخ حضرت سلام یا شیخ غلام الله سی یا شیخ نورستانی یا بل شیخ د قران سنن د غلط خبرو کی زی غره دا دیوال په دې ځان پوی کی من ځان ته کم مذهب نه وینه دی راوړ دا اغلار د چې کم د نبی رسول سلام لار ده دا اغلار چې صحابه کرام لار ده دا اغلار چې تابعین لار ده امام شعبی وی و ما حدثت به الا بما اجمع عليه اهل الحديث ز تاسو حدیث نه بیانم مگر هغه چې په دې باندې اهل حدیث جمع دي چې هغه صحابه کرام دي صحابه کرام اولنی اهل حدیث دي امام ابو بکر صدیق ثانی یو تصنیف کوي چې هغه تصنیف کې مسند ابو هریره هغه جمع کوو نو بیا وایي ما خوب ولیدو
ابو هريره په خوب کې ولیدو، نو ابو هريره ته دا یوه خبره وکړه چې انا اولو اهل حدیث په دنیا، زه اولنی اهل حدیث په دنیا کې ما. نو زموږ دا دعوت دی چې الحمدلله صحابه کرام او دارنګې تابعین تبه تابعین وهلم جرى الى يومنا هذا تمام تاريخ فوري غجعة علماء دي مسلك باني روان دي باقي من انا خبره چه ده قرآن السنة طول تبرابره او پا قرآن السنة ما يبرابره من بي على الرأس والعين منو زمن بي عمل كراولو او كده قرآن السنة سر برابره نو ندا خبره يا ساتي اغا بي من منو تطيار نئي كخل رماني ارا تافه لگي كاغار سوي خدا خبره ذهن كي نوي چه من ايما واجب الاحترام بلو واجب الاطاعت نه ګڼو، واجب الاطاعت صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. د دې وجې نه زموږ دعوت هم دې طریقې ته دی، نه د چاش کوم شیخ پرستۍ ته، نه یو تنظیم پرستۍ ته. موږ صرف او صرف دا وایو چې قرآن او سنت موږ او تاسې عملي په ځان کې راولو او دارنګې د دې دعوت بل ته ورکړو. داسې عمل موږ وکړو چې دا یو مخفي دعوت وي چې بل د موږ نه متاثره شي. واقعي خبره چې دا خلک ځان ته د قرآن او سنت والا وایي چې دوی کې خو اعمال او اثار د هغې موجود دي که نه، او که نه داسې په خوله باندې موږ وایو نو بیا خو خبره صحیح نه ده. نبي اخو تاثير الله وانت تظهر حبه ان هذا لفي القياس بديع. ذكا چه يو صلاة محبت دو يشير لري نو ان المحب لمن يحب يطيعو كان يو صلاة چه دا چه محبت داري دا محبت دا محبوخ كل عاشق چه بي نو پا غيد مين او دارنگ داغل داكي خوبا صادقي كان پا دروه و محبت داوانا لرو كان. دا دي دي نزمان دعوت قرآن سنت تا دي نشيخ پرستي تا زمان دعوت صرف او صرف دي تا دي چه منگ او تاسي دا غير دينو چې څو قانون دی که د هغې اقوال دی که د هغې اعمال دی موږ او تاسې د ځان لرې کړو. افسوس خبره دا ده موږ او تاسې کفار دشمنان ګڼو لیکن بیا د کفارو قانون ته غلط نه وایو، کفار دشمنان ګڼو لیکن د هغې قول ته غلط نه وایو. د هغې قول باندې موږ فخر کوو، د هغې په جامه موږ فخر کوو، د هغې په قانون موږ فخر کوو، د هغې په لباس موږ فخر کوو، دارنګې د هغې په خود ساخته قانون باندې موږ فخر کوو. نو موږ بیا څنګه وایو چې موږ او تاسې د محمد رسول الله تابعداري؟ موږ خو بیا د هغوی منو. د دې وجې نه موږ او تاسې الحمدلله ځان ته د قرآن او سنت دا عین یو او د قرآن او سنت باندې د عمل کولو دعوه لرو. د دې وجې نه موږ تاسې به داسې عمل کوو چې د قرآن او سنت مطابق وي. الله دې موږ تاسې لپاره د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. دو محترم جناب مولانا أبو يزيد عبد القاهر سيب چتاسته بالتفصيل دا الله دا الله دا رسول دا مني و دا محبت آغا طريقية و دا رنگ كردار و آمال و خودل زموك بتا دا تل پارا ياد لرين دا سعيد اسلامي